السلام علیکم پښتو شو چینل ته بیا هم ښه راغلاست. څو مهم ورستی خبرونه را سره واورئ. لومړی، روسیا له پاکستانه غواړي چې طالبان سولې ته حاضر کړي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګیل روف پاکستان رسنیو د راپورونو مخې سرګیل روف په دوه ورځني سفر اسلام آباد ته رسیدلی او هلته به پر افغان سولې له پاکستاني چارواکو سره خبرې وکړي. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې روف به له پاکستان وغوړي چې په رښتینی توګه له افغان سولې سره همکاري وکړي او په دې توګه دلته روانه جهونړۍ جګړه پای ته ورسوي. د سرچینې په خبره لروب له پاکستان غواړي چې طالبان په یو ډول د سولې ته حاضر کړي تر څو نور سر زوري لاس واخلي او په داسي لارو چارو فکر وکړي چې پایلې د جګړې پای ته رسول وي. دا چې روسیا ولې له پاکستان غواړي چې طالبان سولې ته حاضر کړي بلابل اړخونه لري او د دوی په نیت هم د شړی شک پیدا کیږي، ځکه د طالبان یو ریښه په روسیا کې هم ده او د دوی لخوا حمایه کیږي. د روسیا د بهرنیو چارو وزیر تر دې وړاندې هند ته تللی و او له هندي چارواکو سره یې پر افغان سوله خبرې کړې وې. سرګی لرو په ټینګار کړی و چې د افغانستان د سولې په مسله کې د سیمې هیوادونو رول مهم دی او دلته ثبات د ټولو اړخونو پکې ګټه دی. تېره ورځ د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لرو په تازه څرګندونو کې ویلي و چې څومره چې د افغان سولې په اړه سیمه ییز اجماع پیاوړی کیږي دومره افغانستان او افغانان سولې ته نږدې کیږي. د لرو په خبره هند په سیمه کې د افغانستان د سولې په برخه کې د مرستندوی په توګه په دې پروسه کې مهم رول لري او باید خپلې هڅې لا ډېرې کړي. نوموړي وایي چې هند د افغان سولې په اړه په سیمه ییز او نړیوال کچه په جوړو شویو کنفرانسونو او غونډو کې رغنده رول لوبولی او روسیا یې د هڅو ستاینه کوي. دغه لوړ پوړي روسیې ډیپلومات ویلي چې د افغان سولې لپاره به د سیمه ییز اجماع په پیاوړتیا هڅه کوي. تر دې وړاندې روسیې چارواکو ویلي و هڅه کوي چې د افغان سولې او دلته د سیاسي حل لپاره هند ته رامنځته شوي اندېښنې له منځه یوسي. او دوام خبر، امریکایانو د افغانستان په حق له بایدن څخه څه وغوښتل. راپورونه وایي چې د امریکا د متقاعدو کورنیو یو شمیر سازمانونو او فعالانو جو بایدن ته یو لیک استولی چې له بایدن څخه غوښتي تر مې میاشتې پورې له افغانستان خپل سرتیري وباسي. په لیک کې لیکل شوي، له بده مرغه موږ په افغانستان کې دومره پاتې شو چې د لومړۍ دندو ترسره کوونکو عسکرو او اولادونه اوس په افغانستان کې دندې ترسره کوي. بایدن ته ویل شوي چې موږ په خپل خدمت ویاړ کوو خو اوس د دې وخت رسېدلی چې نور باید خپلو کورونو ته استانه شو. هغو ټینګار کړی هر څومره چې ژر کېږي باید امریکایي سرتیري نور له افغانستانه ووځي. د معلوماتو له مخې دا مهال لا هم په افغانستان کې د امریکا 2500 سرتیري لری چې د ناټو د وزارت واکونو ته څنګه په دنده بوخدي. بایدن په خپل وروستیو څرګندونو کې ویلي چې د میتر میاشتې له لوژستیکي پلوه د سرتیرو ایستل ستونزمن کار دی. ناټو د افغان پوځ په هکله بیا جالبه وکړه. په افغانستان کې د ناټو ملکي استازي سټیفان پونټیکرو د افغانستان په هکله تازه څرګندونې کړي او د نویو همکارانو ژمنه یې کړې ده. او بل مهم خبر، د ملي دفاع وزارت وایي په تیرو 14 ساعتونو کې 73 تنه وسلوال طالبان له منځه وړل شوي او 14 نورې ټاپیان کړي دي. یاد شوي وسلوال طالبان په هرات، فراه، فاریاب، بدخشان، کندوز او کندهار ولایتونو کې له منځه وړل شي او ځینې نور ټاپیان شوي دي. او بل مهم خبر، د ولسمشر په اړه د وزیرانو کیسې. خبریال ورپر د ملي یووالي حکومت پر مهال د یو شمیر وزیرانو له مارکو برابر شوي. ولسمشر غنی او د کابینې له وزیرانو سره د هغه عجب او غریب چلندونه په هکله به واورئ. د ملي یووالي حکومت پر مهال د کابینې ټکل جنجال ته وتلي او په نیمایي ویشل سره غنی او عبدالله په خپل وزیرانو ټکل چې یو شمیر یې سرپرستان ول. یو کس چې د ملي یووالي حکومت پر وخت وزیر و نوم یې نه دی ذکر کړی ویلي د اوبو په حوزه کې لمبېدم چې څنګه راته راغی ویل شول چې زنوماند وزیر یا ولسمشر سره مخ شوم. د هغه پوښتنې مې ځوابولې او پای کې راته ویل چې له نن څخه د وکیلانو څخه د رایې ترلاسه کولو په ډاډمنتیا پیل وکړه او باور رایه ترلاسه کړه. دی وایي په لومړۍ موده سې انګیرله لکه هني مون ته چې تللي پوخ یو خو په کارار مختلفونو زیات رسول او د یو شمیر وزیرانو د لرې کولو لپاره به ولسمشر د سي جوړولې. که غواړئ مهم وروستي خبرونه واورئ زموږ پښتو شو چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو شیر او لایک کړئ. تر بیا ښه وخت.